پاکه او کپلیته دا بس زمو مبارک وي وي دوی وي چې منی خوري لکه که یو سړی دا مسله بیان کی چې دا پاکه د کپلیته ده او وي ثابته کی چې دا پاکه ده، مطلب دا چې خوري. هو د دې مطلب بالکل همدا ده چې وکټوري اهل حدیث چې منی تپاک وي نو د دې سره لازم ادا ده چې د دوی پنیز خوراک حلال ده، ځکه چې د احناف او د وکټوري اهل حدیثو په مابین کې نتیجه د اختلاف همدا ده چې د وکټوري اهل حدیثو پنیز د منی نه جوړ شوی سوپ حلال ده او خوراکي جایز ده او زمونږ پنیز حرام ده. یو درې مثال واوره. د وکټوري اهل حدیثو پنیز منی پاک ده، نو که په یو ګیلاس اوبو کې درې څلور څاڅکي منی وغورځېدله نو د وکټوري اهل حدیثو پنیز د اوبه پاکې دي، حلال دي او سکل روا دي، ځکه اوبم پاکې وي او منیم پاکه وه او د پاکې منی په وجه باندې خو پاکې اوبه نه نجسیږي نو دوی سکي، او د احنافو پنیز د اوبه نجسی دي او سکاکې ناروا ده. دویم مثال، که وی وکټوري خزي وړلم دول او پوړو کې ترې نه درې څلور څاڅکي منی وغورځېدله نو د وکټوري اهل حدیثو پنیز د دې وړونه پخه شوې ډوډۍ پاکه او حلاله ده، ځکه وړم د دوی پنیز پاک دي او منیم د دوی پنیز پاکه ده، نو د پاکې منی په وجه خو پاک وړه نه ګنده کیږي، لہذا دا وړه د دوی پنیز ګنده نه دي، نو د دې نه پخه شوې ډوډۍ ته دوی حلال وایي او موږ ورته حرام وایو. دریم مثال واوره، که وی وکټوري خزي ترکاری پخوله او درې څلور څاڅکي منی ترې نه په ترکاری کې وغورځېدله نو د وکټوريانو پنیز دا ترکاری پاکه ده، ځکه ترکاریم پاکه وه او منیم پاکه وه او د پاکې منی په وجه خو پاکه ترکاری نه نجسیږي نو دوی دا ترکاری خوري د دې منی سره او زمونږ پنیز د دې خوراک حرام ده، ځکه موږ منی ته نجسه وایو. وکټوري اهل حدیث د عوامو په مخ کې ډېرې د دروغو دعوې کوي. یوه د دروغو دعوی دا ده چې عوامو ته وایي چې موږ په صحیح البخاري عمل کوو، حالان کې دوی د امام بخاري او د صحیح البخاري سره سخت مخالف دي. د دې په سلګونو مثالونه دي. یو مثال دا ده چې امام بخاري رحمه الله منی ته نجسه وایي. امام بخاری باب قائم کړی دی په نوم د باب اذا غسل الجنابت و غیرها فلم يذهب اثره، صحیح البخاری اول جلد شپږ دیرشم نمبر صفحه. د په دنیا کې د وکټوري اهل حدیثو په بخاری صرف یو شرح ده، تیسیر الباری. نو لا مذهب وکټوري اهل حدیث وحید الزمان د دې عنوان لاندې لیکلی دي چې د امام بخاری رحمه الله پنیز منی نجسه ده. نو ګوره، امام بخاری منی ته نجسه ویلې او وکټوري اهل حدیث دلته د امام بخاری په خلاف او د احادیثو په خلاف لیکي چې منی پاکه ده. وحید الزمان لیکي چې ول منی طاهر سواء کان رطبا او یابسا مغلظا او غیر مغلظ، کنز الحقائق شپږم نمبر صفحه. یعنی وچه منی او لمده منی، ټینګ او نری، ټولې پاکې دي. او نواب نور الحسن وکټوري اهل حدیث ته دیلی کی منی هر چند پاکس، عرف الجادی صفحه لس. او نواب صدیق حسن خان لیکي و در نجاست منی آدمی دلیل نیا مدا، بدور الاهل صفحه پینزلس. یو حدیث کی دم رزی و صحیح مسلم کی مشتیو من سر برام شی مخکل تا عائشه رضی اللہ عنہ وی وی کله چې بده منی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ټینګه و نو ما به تی بغوتو غراواله بس بیا به مینځل نه چې کله به ټینګه و بیا به سی چل کو ها بیا به چې و غراواله ایس بس پاکه شو او کم شی چې به غراولو سره پاکیږي د پاکی پلیت نه ځکه پلیت بیا به کې سی استعمالول پکار او بو بند بس روتونه کې دغه مکار وکټوري د منی د پاکۍ د پاره په دلیل کې نه آیات پیش کوي نه حدیث پیش کوي، بلکې خپل قیاس پیش کوي چې حضرت عائشه رضی الله عنها به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جامو نه لمده منی وینځله او وچه منی به یې ګروله او دی به په دې تصریح کوي چې ګرول په دې دلالت کوي چې منی پاکه ده. نو دا وکټوري دي زما درې سوالونو ته جواب راکړي.
اول سوال دا دے چې حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا خو به وچه منی ګرولا، لمده منی خو به نه ګرولا، بلکې لمده منی خو به وینځلا. او د وکټوري اهل حدیثو پنیز وینځل د نجاست دلیل دی، نو بیا دا تاسو لمدی منی ته ولې پاکه وایي؟ وکټوري اهل حدیث لیکي چې منی وچوي او کلم ده هر یو پاکه ده، نو دا لمده په کوم دلیل پاکه ده؟ دا خو ګرولې شوی نه ده، دا خو وینځلې شوی. دوهم سوال، تاسو وایي چې فرق یعنی د منی ګرول دا د پاکۍ دلیل دی، نو سوال دا دی چې په کوم آیات کې صراحتن راغلی دی چې د منی ګرول د دې منی د پاکۍ دلیل دی، او یا په کوم حدیث کې صراحتن راغلی دی چې د منی ګرول د دې منی د پاکۍ دلیل دی؟ قیاس او اجتهاد به نه کوئ، ځکه تاسو د مجتهد اجتهاد او قیاس نه منئ، نو ستاسو غیر مجتهدینو قیاس او اجتهاد به څرنګه حجت شي؟ دریم سوال، وکټوري اهل حدیث چې کوم قیاس کوي چې فرق یعنی ګرول د پاکۍ دلیل دی، نو سوال دا دی چې په لوټه باندې په استنجا کې خو نجاست غلیظه یعنی قازورات بی ادبی دی مافی یعنی غل، دا خو ګرول کیږي سولول کیږي، نو آیا اوس دی قازورات او دی غل تم پاک وایي او کنی وایي؟ همدارنګه په مشکات باب تطهیر النجاسات دریم فصل کې د امرأة من بنی عبد الاشهل حدیث دی چې کله په موضوع او په بوټونو ګندګي ولګیدله، نو هغه په ځمکه په سولولو باندې پاکیږي. نو دلته موس د دنیا ټوله ګندګي په ګرولو باندې د بوټونو د څپلو نه پاکه شوه، نو بیا د دنیا ټولو ګندګیو ته پاک وای او کنی وای؟ پوسوش امام درخدی امام بیحقی دا حدیث راوړې چې دیو سړی په کپړو باندې منی ولګي، رسول صلی الله علیه وسلم انما هو بمنزله المخاط والبزاق. دا خو دې سیدی لکه یو سړی چې یو سړی په کپړو باندې لاړی ولګي یا په بلغم ولګي، بس پاک دي کی لري دي کی کپړ ډکی لري کی په کپړې لري کی او کپړې پاکی، واسه دلیل چې منی سره پاکه. وکټوري اهل حدیث عوام ته د منی د پاکۍ په دلیل کې وایي چې په حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې انما هو بمنزله المخاط والبزاق، د منی چې د په منزله د بلغم او د لاړو ده. حالانکه وکټوري اهل حدیث دلته عوام ته دوکه ورکوي، ځکه چې په دې حدیث کې هیڅ داسې لفظ نشته چې د هغې معنا دا وي چې منی پاکه ده، بلکې په دې حدیث کې د منی تشبیه د لاړو او د بلغم سره ورکړې ده. اوس وجه د شبهه څه ده؟ نو د دې وضاحت خو په دې حدیث کې نشته. وکټوري اهل حدیث قیاس کوي، یعنی په خپل خیال او په خپل رائے سره دا خبره کوي چې دا تشبیه په پاکۍ کې ده. نو د وابیانو د وکټوریانو د فهم مطابق لکه څرنګه چې بلغم او لاړې پاکې دي، نو همدارنګه د دوی د فهم مطابق منیم پاکه ده. لیکن وابیان وکټوریان په دغه وجه د شبهه د قرآن او د حدیث نه هیڅ دلیل نه لري، او موږ وایو چې دا تشبیه پس لیکنا کوالی کې ده، یعنی منی د لاړو او د بلغم په شان سلیخنا کده. نو تشبیه پس لیکنا کوالی او د پاکوالی په طریقه کې ده، یعنی لکه څرنګه چې بلغم او لاړې سلیخنا کی دي، نو که په جامو ولګېدلې اوس که یو کس ور باندې صرف اوبه اړی، نو وخت به هم زیات ولګېږي او اوبه به هم ډېرې مصرف شي. نو د جامو نه د بلغم او د پاکولو طریقه دا ده چې اول یې وګروه په ډکي یا په بل څه د جامو نه لرې کړه او بیا ووینځه. نو همدارنګه منیم ده که په جامو ولګېدله اوس که یو کس ور باندې صرف اوبه اړوي، نو وخت به هم زیات ولګېږي او اوبه به هم ډېرې مصرف شي. نو د دې د پاکۍ طریقه د جامو نه دا ده چې اول یې د جامو نه وګروه په ډکي یا په بل څه د جامو نه لرې کړه او بیا دا جامې ووینځه. نو دا پس لیکنا کوالی او دا رنگی په د جامو په پاکوالی کې تشبیه ده، او دا تشبیه بهتره ده، ځکه دا حدیث محتمل ده،
د احتمالم پکشته په دی وجه د شوبې کې چې دا تشبیه دی په پاکۍ کې وي، او د احتمالم شته چې دا تشبیه دی پس لیخناکوالی او د جامو د پاکوالی په طریقه کې وي. نو دا دویمه تشبیه ده، موږ چې کومه تشبیه ورکو چې دا پس لیخناکوالی کې ده او د جامو د پاکوالی په طریقه کې ده، دا ځکه بهتره ده چې د دې وجه د شبه په وجه باندې د احادیثو په مابین کې تعارض نه پاتې کیږي. زه به لږ وروسته انشاءالله درته احادیث پیش کوم چې منی نجسه ده. سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه، سعد ابن ابي وقاص مبارك الذي چغه او پیر په خپل کپړ باندې منی ولګی دا ولیدنو هغه پډ کی باندې پاک کړو منزل را. سلورم خبر دادا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په یو ځکې نه دي ثابت چې هغه ویلي چې منی په کپړ باندې ولګی نه دا بین زی او دیسی بین زی لکه څنګه چې نور په لیتو شینو مبارکی ویلي چې او کچه دا په لیتو پیغمبر به ویلي. لا مذهب ویکتوری اهل حدیث د اهل حدیث په جامعه کې منکرین د حدیث دي، ځکه دا دومره په جرأت باندې وایي چې دا په یو حدیث کې نه ده ثابته چې منی په کپړو ولګیږي نو دا به وینځي. زه درته یو څو حدیثه پیش کوم ته واوره. اول حدیث عن عبد الله بن عباس رضی الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم المني والمزي والودي ودم الحيزة ودم النفاس نجس لا يصلى بصوب وقع فيه شيء من ذلك حتى يغسل. الجامع الصحيح للإمام الربيع أول جلد والدرشم نمبر صفحة. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چه منم نجسدا مزم نجسدا أو ودم نجسدا د حيز وينم نجسدا أو د نفاس وينم نجسدا. په هغه جامو کې بلمون نه کیږي چې په دې پنځو شیانو کې ورباندې یو څه لګېدلي تر هغې چې ووینځلی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې درې ځلې منی ته نجس ویلې. یو ځل دا چې صراحتن یې فرمایلي چې منی نجسه ده، او دویم ځلې وفرمایل چې په هغه جامو کې لمونځ مه کوه چې منی یا دا نورو څلورو واړو نه پکې یو څه لګېدلي، او دریم دا چې پیغمبر علیه السلام د دې د وینځلو حکم وکړو ګوره حتی یغسله ضمنی حکم یې کړی چې تر څو دا جامې وینځلی شوي نه وي نو تر هغې پورې په دې جامو کې لمونځ نه دی جایز. دویم حدیث واوره. ام حبیبی رضی الله عنها نه چا تپوس وکړو چې آیا رسول الله صلی الله علیه وسلم به په هغه جامو کې لمونځ کولو په کومو کې به چې صحبت کړو؟ نو حضرت ام حبیبه ورته فرمای نعم اذا لم ير فيه اذن، او پیغمبر علیه السلام به په کې لمونځ کولو خو که اذن نجاست به ورباندې نه و. اذن په معنا د نجاست د قران کریم کې د حیض په باره کې الله پاک فرمای قل هو اذن. نو ام حبیبی ورته صراحتا نجاست ویلې. او دریم واوره. حضرت میمونه رضی الله عنها فرمای چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د غسل د پاره د جنابت اوبه نږدې کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم دو درې ځلې لاسونه وینځل او بیا په لوښي کې داخل کړه او بیا اوبه راواخیستې په خپل مخصوص آلوده چې په منی باندې ککړو هغه ځای باندې اوبه واړولې او هغه یې په لاس وسولولې یعنی استنجا وکړه. بیا داخل لاس خپل لاس دی په ځمکه وسولولو او بیا وینځلو. صحیح بخاری اول جلد څلوېښتم نمبر صفحه. نو که دا نجاست نه وې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به په ځمکه نه سولولې او په اوبو به بیا نه پاکولې. نو په ځمکه سولول او په اوبو پاکول یعنی دومره مبالغه دا په دې دلالت کوي چې منی نجسه ده. لکه نن سبا چې سړی د باتروم نه راووځي د لیټین نه نو بیا لاس په صابون باندې وینځي. دریم حدیث واوره. څلورم حدیث حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمای د منی په باره کې چې په منی باندې د الوده کپړو په منی باندې د ککړو کپړو په باره کې د حضرت ابو هريره رضی الله عنه نه پوښتنه وشوه. نو هغه ورته وفرمایل ان رأيته فاغسله والا فاغسل الثوب كله. که منی درته په نظر درغله په جامو کې په یو خاص ځای کې تا ته منی په نظر درغله نو همداز یې ووینځه، او که منی د منی ځای درنه ورکو نو ټولې جامې ووینځه. شرح معانی الاثار للطحاوی جل اول صفحه 250. ان شاء الله د لسونم زیات احادیث درته پیش کولې شم چې منی باندې ککړی جامې بوینځي کوي. وی
د میچازو او د منی لار یو ده، نو ځکه دم پلید چی جواب لار یو نه ده. چا ویلي چې لار یو ده؟ میچاز یې د مسانې نه روزي او منی ده د ملا نه راځي، نو لار یو شوه، لار خو جدا دي. د منی د نجاست یو عقلی قوي دلیل دا هم دی چې منی د هغه پیپ نه راوځي، د کم پیپ نه چې میتیازي راوځي، یعنی د ګندګۍ او د منی پیپ یو دی. نو دا د وکټوریانو مجتهد العصر وایي چې پیپ یو نه دی، وایي میتیاز یې د مسانې نه راوځي او منی د ملا نه راوځي. جاهل مرکب په دې نه پوهیږي چې داسې ویلی وی چې میتیازي په مسانه کې پیدا کیږي او منی په ملا کې پیدا کیږي. د وتو لار یو ده، خو میتیاز یې د مسانې نه راځي همدې پیپ ته، او منی د ملا نه راځي خو دغې پیپ ته راځي، او د دې پیپ نه دواړه بیا بهر ته راوځي. او دا خبره هم صحیح نه ده من کل وجهین چې منی په ملا کې پیدا کیږي. نن سبا طب دا ثابته کړي چې منی د ټول بدن نه راوځي، او زیات دخل پکې د دماغ وي. روح المانی د دې آیات لاندې وګورئ، یخرج من بین الصلب والترائب، دلته تشریح کړي د چې منی د ټول بدن نه خارجيږي. بهر تقدیر کده هر زین راځي، خدغه پیپ ته راځي، کم پیپ ته چې میتیازي راځي. او چې د ګندګۍ او د پاکو اوبو پیپ یو وي، نو هغه اوبم د ځان سره ګندکۍ. موږ ورته دا وایو چې دا لازم نه دی چې دینه بعد د غسل امر دی دا به پلیتوالی. غسل د دې لپاره نه دی چې منی پلیت ده، غسل د دې لپاره دی چې د دې منی د وتو سره د انسان د جسم سوس شي، نو چې دی ولمبي نو هغه سوستي ختمه شي. دا به انشاءالله د غسل لا مزه به ویکټوري چې د غسل دپاره علت د سستۍ ختمول شو. نو بیا زما یو اعتراض ته جواب راکړه چې دا سستی خو یوازې په دې صورت کې نه راځي چې د انسان نه منی خارج شي، بلکې د سستی خو نور هم ډېر عوامل او اسباب دي. الته ولې غسل ته فرض او واجب نه وایي؟ مثلا د سردردۍ نه وروسته چې د انسان په بدن کې سستی راشي، الته ولې غسل ته واجب او فرض نه وایي؟ یا د نورو بیماریانو د مریضانو د وجه نه چې په بدن کې سستی راشي، الته ولې غسل ته فرض او واجب نه وایي؟ ګوره یو علمي نقطه زده کوي، هغه دا ده چې د سستۍ ختمول دنیوي فایده ده، او د دنیوي فوایدو د وجه نه چې کوم احادیث رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، نو هغه ارشادي حکمونه دي. د هغې مرتبه د اباحت او د استحبابي. نو د منی نه وروسته غسل مستحب او مباح نه دی، بلکې فرض دی. نو دا ارشادي حکم نه دی، بلکې دا تشریعي حکم دی. د منی د وتلو نه وروسته غسل فرض دی. نو دا د وابیانو مجتهد العصر دی، اذا کان الغراب دلیل قوم، کارغه چې د یو قوم مشر شي نو دا قوم به په مردارو ورپیخی. دا خو یقیني ده چې د احناف او د وکټوریانو په مابین کې فرق د فقها او د صفها او ده. د دوی داسې صفها مجتهدین دي، او زمونږ مجتهدین الحمدلله فقها دي. دا به انشاءالله د غسل په باب کې هلته بیانو. نو موږ دا وایو د دلایلو په رڼا کې چې منی پاکه ده او طبعا ګنده ده. طبعا څه مطلب دی؟ یعنی د انسان طبیعت ورته ګنده وي. لازم نه ده چې موږ زموږ طبیعت یو شی ګنده ګڼي شریعت هم هغې ته پلیت وایي. نه، ډېرې شینې دي چې زموږ کرکه ترې کوو، بدې هم شي، خو د هغې مطلب دا به نه چې دا به پلیت وي. ورسېدی که نه؟ دا لمزه به ویکټوري وایي چې منی پاکه ده خو طبیعت ورته ګنده وایي. نو د ده خبره دا ده چې منی پاکه ده، او د الله د پیغمبر خبره دا ده چې منی نجسه ده. د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه حدیث ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې منی نجسه ده. الجامع الصحیح للامام الربیع دویم جلد 23 نمبر صفحه. دارنګ الله پاک منی ته ذلیل او سپکی اوبه ویل دي. الم نخلقکم من ماء مهین، نو که منی پاک وي الله به ورته ذلیل اوبه نه ویلې. دارنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نه ده ثابته چې په منی باندې لړلو جامو کې صرف یو ذلیل مونځ کړی وي. نو که منی پاک وي رسول الله صلی الله علیه وسلم خو به د بیان د جواز د پاره صرف یو ځل په منی باندې په لړلو جامو کې لمونځ کړو. همدارنګ د هیڅ صحابي تابعی او تبعی تابعین نه دي ثابت چې په منی باندې په لړلو جامو کې لمونځ کړی وي.
د حضرت ابي هريره رضي الله عنه حديث ده في المني يصيب الصوب ان رايته فاغسله والا فاغسل الصوب كله تحاويه والجدر تسلو يختم نمبر صفحه یعنی ابو هريره رضي الله عنه فرمای چې پجامو چې منی لګیدلی وي نو کده منی زیدر تخکارېدو نو صرف اغزه وینځه او کنه خکارېدو نو ټول جامع وینځه او دارنګي د حضرت عمار ابن یاسر رضی الله عنه نه روایت دی چې ورز ما د خپل جامو نه بلغم وینځل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم را ته فرمایل چې دا بلغم او دسترګو اوخ کې او دا اوبه دا یو برابر پاکی دي به فرمایل جامې د پینځو شیانو نه وینځلې شي یا عمارو انما یغسل الصوب من خمس من الغائط والبول والقیء والدم والمنی د غټي ګندګینه د وړي ګندګینه د قې او د ویني او د منینه به جامې وینځي دارنګي حضرت انس رضی الله عنه فرمای چې په یو صادر منی لګیدلی وی او زې ورک وی نو حضرت انس فرمای چې بیا ټول صادر وینځه نو داسې په تاکید باندې د وینځلو حکم دا یوازې د منی په باره کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله غسل کولو او په منی باندې لړلې زه دا به وینځلو نو بیا به د لاس په صفایي کې ډیره مبالغه کوله پزمکه به وسولولو په خاورو او بیا به پاکړو لکه غایت او غټه ګندګۍ باندې چې لاس لګیدلې او خلک په صابون باندې وینځي غرور به ماتاو د حلوا بي یو زور لرو مذهب د حنفي چا غاش ولا باتی لو پکورو